Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology, the class 11th biology da aw padi ki nan new topic te chlorophyll. Chlorophyll bare ki chide pa class 8 na wala tar de waqt bare ta so wele chi chlorophyll sa ta wai no zubani da te ma chi chlorophyll yushin rang de chida pa but ki maujood yi aw da de da wajina da nur rana chi da aga pa but ki jizab ki gi aw da ghe ba madad sar da khoraak tayari لکه څنګه چې په بوټو کې دا شین رنګ دی نو دغه شان زمونږ په جسم کې چې دی سور رنګ دی د هغې سور رنګ چې د کوم سیز نه جوړېږي هغې ته مونږ هیموګلوبین وایو خو په بوټو کې چې دا کوم شین رنګ د کوم سیز نه جوړېږي نو هغې ته مونږ کلوروپل وایو نو اټ از ا ګرین کلر پیګمنټ اکر ان کلوروپلاسټ په دې بوټي په خولیه کې یو ارګنل دی چې هغې ته مونږ کلوروپلاسټ وایو او دا کلوروپل چې دی دا په هغې کې موجود وي د کلوروپلاسټ په باره کې پوره تفصیل چې دی په دې مخکې لیکچر کې چې دی ما در کړی دی که هغه تاسو باندې پوه شوي نو په دې ژبه به تاسو پوهیږئ نو اټ ابزورب لایټ موسلی وایلټ ټو بلو ویو لینک 392 430 ایم رېډ ویو لینک 672 700 nm د نور نه چې دی اووه قسمه رڼاګانې راځي دا شواګانې چې کله ځمکې ته رارسي نو څه شواګانې ځمکې ته راورسي او څه شواګانې داسې دي چې هغه ځمکې ته نه رارسي او دا واپس کیږي نو د دې شواګانې چې کله مونږ میجرمنټ کوو د دې پیمایش مونږ کوو چې آیا دا شواګانې څونه اوږدې دي دا څونه لنډې دي نو هغې ته مونږ وایو ویو لینک او د هغې ویو لینک چې دی بیا خپله ویلیو وي نو کلوروپل چې دی دا زیاتره وایلټ او بلو کلر چې کوم دی نو دا چې دی ابزرو کوي بلو چې دی نو هغه زموږ سره اودي رنګ دی او وایلټ چې دی زموږ سره باتینګړې شانتي رنګي نو کوم وایلټ او د بلو نه علاوه چې دی دا کوم ریډ کلر والا کوم ویولنګ چې دی نو هغه جذب کوي او د وایلټ او بلو کوم ویولنګ چې دی نو هغه په مایش د 300 نه والا د 430 پوری او د وایلټ او بلو نه علاوه زموږ سره ریډ ویولنګ هم دا جذب کوي نو دا هغې ویولنګ میجرمنټ چې دی د 670 نه والا د 700 nm یعنی 700 nm پورې دی بیا به کېدی شي د ګرین ویولنګس آر موسټلی ریفلیکټډ دیر فور کلوروپل اپیئرز ګرین کم ګرین کلر چې زموږ سره کم دی کم چې د نور نه راځي دغه ویولنګ چې دی دا چې کله په بوټو باندې لګي نو د بوټو نه دا واپس دماغ کیږي دا یاد ساتي چې کله د نور شوا د څه سره لګي هغه واپس ریپلیکټ کیږي واپس دماغ کیږي موږ د پښتو کې وایو نو هر هغه سیز چې دی هغه به هغه شان د کلر چې دی هغه رنګ چې دی هغه به ښیي نو دغه شان کوم ګرین کلر چې دی دا په بوټو باندې لګي خو دا واپس دې بخشي نو ځکه دې د وجې نه چې دی دا کوم بوټي چې دی دا زموږ سره ګرین دی بیا دې ټایپس آف کلوروپل چې د کلوروپل قسمونه څو دي نو کلوروپل قسمونه چې دي هغه اصل کې 15 دي شپږ قسمه دي زموږ سره وز دی چې دیر آر مینی ټایپس آف کلوروپل د کلوروپل زموږ سره شپږ قسمونه دي په دې کې آنلاین دی کلوروپل اے اوس کلوروپل اے چې دی څنګه اټ از د موسټ ابنډنټ اینڈ موسټ امپارټنټ فوټوسینتیک پیګمنټ فوټوسینتیسس د پاره ډېر شی پیګمنټ دی په کې چې دی ګرین کلر دی هغه کلوروپل چې دی هغه د پاره ریسپانسیبل دی نو کلوروپل اے چې دی هغه د ټول نه زیات دی او د ټول نه اهم هم دی اټ از فاونډ ان آل ګرین پلانټس ایکسپټ بیکټیریا د بیکټیریا ان هوا چې دنیا په مخ باندې څونه شنه بوټي دي نو په دې شنو بوټو کې کلوروپل کوم قسم وي نو هغې ته مونږ کلوروپل اے وایو دې فارمولا څه ده د کلوروپل اے C55H72O5N4Mg دا د کلوروپل اے فارمولا ده بل زموږ سره د کلوروپل بی اټ از فاونډ ان هایر پلانټس امبروفایټس اینڈ گرین ایل جی کلوروپل بی چې دی د په هایر پلانټس کېږي هایر پلانټ مطلب دا دی چې په کمی لرګی ډېر زیات سی وایي د کمی قد د کم ونې قد چې دی هغه سی وایي کمه چې میوه ډېره زیاته را کوي هغه زموږ سره هایر پلانټس دي موږ د امبروفایټس وایو او کوم گرین ایل جی چې دی کوم چې گرین کلر والا ایل جی دی دا په هغې کې بیا د کلوروپل بی فارمولا ورکړله چې C55H70O6N4Mg د کلوروپل بی فارمولا ده بیا زموږ سره کلوروپل سی ډی این ای چې دی دا په یوزې باندې راخسته چې دیس ټایپ آف کلوروپل از فاونډ ان ویریس ګروپس آف ایل جی نو دا په څه کې دا په ایل جی کې دا قسم کلوروپل چې دی دا په څه کې موجود دي دا په ایل جی کې موجود دي دا یاد ساتی چې په ایل جی کې کوم ګرین کلر والا ایل جی چې پای کې یو کلوروپل سی ډی او ای بیا د بیکټیریو کلوروپل بیکټیریو کلوروپل چې دی دا زموږ سره څنګه ډیس فاونډ ان بیکټیریا دا زموږ سره په څه کې دا په بیکټیریا کې چې دی موجود دي دا ساتي کم بیکټیریو کلوروپل چې نو دا صرف او صرف بیکټیریا کې ځکه چې سب بیکټیریا پکې داسې دي چې هغه سي چل کوي هغه هم فوټوسینتیسس چې دی په هغې کې کیږي نو دا وو کلوروپل زه امید کوم دې تاسو پوه شوي یې
خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. دا ټاپک چې دی آسان دی، ګران پکې څه نشته، اکسپلینیشن ضرورت پکې څه نشته، خو بس دا ده چې یو کلوروفیل چې دی د هغې قسمونه څو دي. کلوروفیل څه کار کوي؟ د دې اے بي سي ډي یعنې قسمونه دي. یو پکې زموږ سره چې دی بیکټیریو کلوروفیل دی. په دې پوه شئ، نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. میلا وشو بل لیکچر سره. تھینک یو.